بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. سورة القصص شلمی سپاری آیت 75 پیز آیم سورہ قصص کے اول واقعہ موسیٰ علیہ السلام بیانولا سورت 2 ایسے ہو اول ایسا کی تفصیلی حالت موسیٰ علیہ السلام تسلی نبی علیہ السلام تا بیادوے میں ایسا کہ اس بات در رسالتو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رشتی نے پیغمبر دے بیان دا مقاصد و اربعاوی کولو توحید رسالت صداقت الکتاب ایمان بالآخرت دنیا سپکاوے خصاصت بیانولو کہ دنیا سپک دا ذلیل دا دی دین نکا سڑے پاتے کئی دنیا کارونے پاتے کئی کلچتا آغا مقصدو کردے بیاد منن کو او دنمنن کو حالات ذکر کول منن کو تا بشارتنا خوش خبرے اورولے نمنن کو تا زواجر رٹن تخویفات یر ورکولے دا قیامت یو نقشہ پیش کولا کہ قیامت کے بعد دا کشران مشران مریدان پیران ناکارا دی بخفلو کی جگڑی کئی یو پا یو بانی ملامتیار آڑی بل پا بل باندی دا جگڑی بکئی بیا دلیل عقلیہ پیش کول چی انسان دا ریٹولو خبر علاج دا اللہ کتاب دے دا اللہ توحید منا وہو اللہ لا الہ الا ہو دا اللہ توحید منا دا اللہ حمدنا ویا دا خدایتو صفات مخلوق لا مور کوا دلیل عقلی پا دیبانی بیا پیش کو او بیا اللہ دا قیامت دورزی نقشہ بیا پیش کئی کہ قیامت کے بعد انسان بانے گواہان پیش کی گی دنیا کے جدس عمل کرو پائے بانے بگوان پیش کی گی وَنَزَعْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا وَنَزَعْنَا رَوْبَمَا سُنْگَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ دَهَرْ يَوْ أُمَّتْنَا شَهِيدًا يَوْغَا وَقُلْنَا نُبُوَيْ مُنْگَا هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ رَوْڑَيْ دَلِنْسَانسُ فَعَلِمُونَ فَبَشِيدَيْ أَنَّ الْحَقَّ لِلَّهِ بِشَكَ اختیار خاص اللہ لردے وَضْوَلَّ اورک پشی عنہم ددیناو ما حقا کانو چودئی یفترون دروغ میں جوڑوناو دنیا کی غیر اللہ را مدد کرو آو تین رکشی ای بے بیا سیمداد نکریشی وَنَزَعْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا رو بابا سنگو دہر یو امتنا شہیدن گوا قرآن کریم دا مضمون بیا پا مختلف طریقوں سرا پیش کئی چی گواہان با سنگ پیش کئی پا انسان باندی زیب زی القرآن یفسرو بعضو بعضا
یو ځای اجمال وی لنډه خبره ای بل دغه تفصیلی دلته سورہ قصص کې وی چې ګواهان با پیش کیږي ګواهان به موږ رو باسو ای به گواہی کوي دا گواہی به څنګه کوي بیا قرآن داغه مختلف طریقې بیانوي سورہ بقره کې د دویمې سپاره اول مخه د دویمې سپاره دویم آیات او د سورہ بقره آیت 143 یو ځل درې سلتم وکذالک جعلناکم امة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وكذلك كاف للتعليل ولذلك ولدي وجهنا جعلناكم ظلمنا تاسلنا امة يوتولي وسطا عادلانا بهترا لتكونوا دير پرا چې شیطان سو شهدا بیان کون کی علی الناس په خلق باندې ويكون الرسول شي پیغمبر علیہ السلام علیکم بتاسو باندې شهیدا گواهان تاسو به گواهان یې په خلقو نبی علیہ السلام به گواہی پتاسو باندې ويكون الرسول او شي پیغمبر علیہ السلام علیکم بتاسو باندې شهیدا گواہان دانگی سورہ نساء کے بیا آیت نمبر 41 یو سلیختم کی وئی پینزم سپارہ سورہ نساء آیت 41 یو سلیختم فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا فَكَيْفَ پسرنگ حال بوی نبی علیہ السلام عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمائل کہ قرآن وائے چیزیں وورم ناو سورہ نساء شروع کا دیجے ترور سے دو فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا پسرنگ حال بوی کلن چراول منگا من کل امت نار یو امتنا بشهید یو گوا وجینا بکانا بولنگا تاننا اللہ اولائی پدی امت باندی شهیدا گوا نبی علیہ السلام گواہی کئی چی علامہ ستا کتاب بیان کرو علامہ قرآن دی ترسولو اللہ دی کی اکثریتنو من لے دا گواہی بکئی دی آیت چھے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی علیہ السلام متوفان میں بس گزرے گا نبی علیہ السلام سرگ مبارک کو کہ اخکرا لی او یقول کما قال عبد الصالح زبم دا سوے ماو لگا سنگ چی عیسیٰ علیہ السلام آنا با اللہ تپوسو کی او آغا با جواب ورکی او آر عیسیٰ علیہ السلام واقعہ اب یہاں سورہ مائدہ کی 116 اور 117 نمبر آیات کی ذکر کرے دا چی اللہ وہ دیتا خلق تیولی چی زمان عبادتو کئی زمان مور عیسیٰ علیہ السلام وہ تیما خو تیولی چی دا اللہ عبادتو کئی تو سوچ زم نماتا دا عبادت ترغیب اور کولو نو نبی علیہ السلام تعالیوی تابا منگا گواہ پیش کو گواہ با دیکھو پا خلق باندے دانگی سورہ حج کے آخری آیات کی ہوئی 78 واللسم اسپارہ دا سورہ حج آیت نمبر 78 اتو اویم دا گواہان میں پیش کی گئی دا امتیانو خلاف گواہی بکئی دایات میں اس کے ملت ابیکم وسماکم المسلمین
من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم دیر پانا چیشی پیغمبر علیہ السلام شهیدن گوا علیکم پتا سباندی وتكونوا شهداء على الناس او شیطا سو گواهان په خلق باندې نبی علیہ السلام با د امت خلاف گواہی کوي چې الله ما دې ته قران بیان کړو قران نو تر رسولو یا نبی علیہ السلام امتیان تابعدار ای بل خلقو خلاف گواہی کوي وتكونوا شهداء شهداء على الناس گواهان په خلق باندې نبی علیہ السلام امتیان چې چا د الله دین بیان کړو نور وتا ای باګوي کوي چې الله موږ قران بیان کړو چې موالوی سلیخ 50 کالو قران بیان شیو گوئی بکئی وتكونوا شهداء او شیطا سوگوان علنا سے پا خلق باندے تاسو بگوئی کوئی پا خلق باندے دانگی حامیم سجدہ سلیستم سپارا نولسم آیات کوئی حتی اذا ما جاؤوها شهد علیہم سمعهم وابصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون حتى تنفر اذا ما جاءوا کلا چراشی دی قیامت تا حساب کتاب زیتا شهد علیہم گوئیبو کی بدئی باندے ساموم وگنا ددئی وابصارهم وسترکی ددئی وجلودهم بدننا ددئی سرمنه ددئی یعنی بدننا ددئی گواہی بکئی وگناو چی اللہ مون باندے گانے اوری دے اللہ استاد دین خلاف کرنے پمون باندے اوری دلو وابصارم اوستر کی بگوئی کئی اللہ مون باندے بربند فلمون کتنو شریعتنا خلاف کرنے کتنو ستر کی بگوئی کئی وجلودهم او سرمنی ددئی یعنی بدنونا ددئی بدنونا بگوئی کئی چی اللہ ستا دین خلافو کارونا میں پنبانی کولو اندامونا بگوئی کئی بما کانو یعملون پاغی بانی چی دی کولو پل بدن بدربانی گوئی کئی وگونا بدربانی گوئی کئی سترګې بدن باندې گواہی کوي ټول بدن باندې باندې گواہی کوي سړی به حیران شي چې دا څه شو نو دی به خپل بدن ته وقالو وای بدای لجلودهم بدنون قلوا لنا لما شهدتم علينا ولې گواہی وکتا سو پم باندې قالوا وای بوتنا بدننا انطقنا الله گویا کړم لنا الله الذي غزاته انتقا كل شيء چې ګویا نه کړل یو سیداو عالم ګویا نه کو دا ګوي با پیش کیږي ګوهان با پیش کیږي بل بدن بدر باندې ګوي کوي دانګي سورې یاسین دویشتم سپارا دریشتما سورې یاسین آیت 65 پینځوس پیتو اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون پخلا وته مهر لګي لکه په دنیا کې دروغ وي نالا ولا پخلا مهر لګي اليوم نن رضيادا ساته نختم على أفواههم مهر بولګونګو پخلو د دې باندې وتكلمنا أيديهم او خبر بكيم سلام لا سنا ددي وتشهد أرجلهم او گواہی بكي خپي ددي بما كانوا يكسبون پاگی عمل بانی چلی کولاو پا بانی چلی کولاو نو دا گوان با پیش کی گی
گواہی وو کی پخلا با مہر لگئی او لاسونه به شروع شي گواہی به کوي وتکلمنا ایدیم او خبره به کوي مونږ سره لاسونه ددی وتشهد ارجلهم او گواہی به کوي خپې ددی بما كانوا یکسبون پای عمل باندې چې دوی کولو دا سره به حیران وي چې دا څه شو دانګې کله به دې تمنو کی چې الله زه خبرې کومه لکه یو جمع کې مشران کشران ناستی جرګوي روغه کوي نو یو پکې یو مشر دی بل یو پاټای ته وي چې ته چپ شه ته دروغ وې ته ټول دروغ وې حال اجازت نه کوي څه خبره نه کوي دې صبرې کینا او دا پاسی او کینیو اشاره کوي مال اجازت کوي مال اجازت کوي چې خپل صفای پیش کما گواہی کما نالا وته زویا خلا ولا کولو کی سورہ نور اتلسم سپارہ کې آیت نمبر 24 چې زویا تسوی یوم تشهد علیهم السنتهم وایدیم وارجلهم بما كانوا يعملون دی وایي خبره کومه نو پزان په گواہی شروع کی یوم اقبال جرم بو کی اعتراف جرم بو کی قیامت کی چې الله ما بدرو ویلو ما زنا کولو ما برشت اخیستلو ما کاروبار کولو او خلقونه بمه په هر طریقې سره مال دولت لوټلو پردی جیبونه بمی والو بل تا بمی تکلیف رسولو بل بمی نقصان رسولو ستا حکم میں نمانلو دنبی علیہ السلام طریقے میں نمانلی دا بدے شروع ویسا خلاب اولا کلو کی ندے پزان بانی شروع شی یوم یاد کا آنس تشهد علیم چه گوئی وکی پدے باندے السنتم جبید دی جبابا گوئی کئی ټول حال بوي جب اب شروع شي او دې په ځان باندې گواهی کی ما باندې دا کارونه کولو دا کول نه کول یوم تشهد علیم هارن باندې ورنه قیامت گواہی مکي پدې باندې السنتم جبید دی و ایدیم لا سنت دی لا سنوي پم باندې دا کارونه کول نه کولو وارجلهم او گوئی بکی پدی باندی خپید دی بما کانو یعملون پاگی عمل باندی چی دی کولاو چی دا پاگی عمل باندی چی دی کولاو قیامت کی بگواہن پیش کی گی دانا چی بستاتا اللہ عالم الغیب دی اللہ تپتاواو ارسلی دلی دی ارسیکت لی دی خطابانی حجت قائمی ستا لاسونو ستا غوگونا ستا خلاو ستا خپینا ټول ستا خلاف گواہی کوي دا د شهادت ورځو سورہ ہود کې 12 پاره او سلطه آیت کوي 103 ان فی ذلک لآیۃ لمن خاف عذاب الاخرہ ذلک یوم مجموع له الناس وذلک یوم الخلود ان فی ذالک بشک پدی بیان کے لآیات خاقا لآیات خاقا دلیل دیا دلیل لمن پادا چا خاف عذاب الاخرہ چیری کی دا عذاب الاخرتنا ذالک یوم مجمون دارت دا چی جمع شیبی لہ الناسو دیو رضی تا خلقو وذالک یوم مشهود آدا ورزو دا شهادت ورز دا گواهینو گواهی وکی پا انسان ماندی اللہ ہر سلی کلی دی دارنگی سورہ بنی اسرائیل دی اللہ سم آیات پلن سمجھ پار سورہ بنی اسرائیل پلن سمجھ پار آیت نمبر 13 عمل نامہ بہت غار کے زورندکی وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا وكل انسان هر یو انسان تا الزمنا ظلن بکم دلنا طائرو عملنامہ ددو فی عنقی پاسٹ ددکی عملنامی تے طائر ہوئی مارغو دی با قسمت پا مارغانو معلومولو مارغا بے پاس ہولو کہ خی طرف تا با مارغا لارنو ایک کار میں کی گی او که گس طرف تا با لارو ایک کار میں نکی گی دا عمل نامی تعبیر دلتا پا طائر مارغا سرا زکاو کو وکل انسان اور یا انسان تاو الزمنا دون بکم دنراو طائرن عمل نامو تغالا کے زرند کی جو گورا پخپل اولولا عمل نامہ کی لکلیو چی صدو کریو عمل نامہ بو تغالا کے زرند کی ونخرج لو او بما سمگندن رو یوم القیامت پرندہ قیامتو کتابا عمل نامو کتاب پمانا مکتوبو کتابا عمل نامو یلقاو منشورا یلقاو مقامک پشید سرو منشورا پرانے سیبوی عمل نامہ و پرانے دی غلا کی بہتو آنچی او قلوبے کی اللہ بہتو اقرا کتابک قولو لاو عمل نامہ استاو کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا کافی دے نفستاننو دی پتا بانی سامنا کاؤ سالس تو ضرورت نیچاؤ دنیا کی خوچی جرگے بوئی آدم آن تجارت کولو پراپرٹی بے کولا نو چتبے شکا کولا چتبے ڈاکہ کولا چتبے مالدار سڑے کتو آغت بیشن باغون خول چی دا پدون بانی کنال دے جرب دے مرلرا دا بوالو دا بدون پیسیو گٹی دا بدون پیسیو گٹی شن باغون بدر توخی پمینس کی باغ دو کماروی او دوکا کئی خدا ہر سلی کے لکی گی دا یادو ساتا انسانا دا ہر سلی کے لکی گی اللہ و امام فرشتے مقرر کری دی ستاسو اعمال آغا لکی یو خبر لکی چی کلا دے عمل نامولو لی او دے اگوری چی دی کہ ہو ہر سب کلی کلی دی نو دو آغا خبری آئی اور پسی سورہ کاف کے بیان کری دی آغا لگے اگوری اور پسی سورہ کاف آیت 49 دو خبر چی دی عمل نامولو لی نو دے بسوئی وَوَزِعَ الْكِتَابُ سورہ کاف پی نسمہ سپارہ آیت 49 وَوَزِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَوَجَدُوا أَوْ مُمِيدَيْ ما عملو حاضرہ چکڑی دی دی حاضرہ خیرام دے چی عمل نامو لولی دی بوئی عجیبہ عمل نامو لا یغادر صغیرتن نیرا پریخی وڑا گناو ولا کبیرتن نلویا گناو الا آساہا مگر اسمیر لیل دی لرام دنیا کی خودے دروغ ہوئی دروغ در گازر ہم نخکاری دا سے دروغ ہوئی چوتا تر اشتیاق کاری قیامت کے بعد دا خلق ہوئی کئی اللہ مابا نے دروغ ہوئی دا سرگ باگوئی کئی لسنا باگوئی کئی خفی باگوئی کئی ٹول بدن اب آگوئی کئی نو دیبا افسوسو کی
وای با یا لیتنا ویقولون وای بدی یا ویلتنا های افسوس تم درو مال ازل کتاب سے شوی دی من نامی لرو لا یوادر صغیرتن نینا پریخی ورگونو ولا کبیرتن انلویا گونو الا آساها مگر اسمیرلی داغی لرو ولا گونیم لکلی نو این دا پریخی دارنگی سورہ قمر کی 53 آیات کی ہوئی آیت نمبر 53 سورۃ القمر وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٌ وَكُلُّ صَغِيرٍ او هر وڑ گناو وَكَبِيرٍ او لیا گناو مُسْتَطَرٌ لکلی شویناو او هر وڑ گناو او لیا گناو مستطر لکلی شویناو هر وڑ گناو هر لیا گناو لکلی شویناو دیو افسوس کئی یا ویلتنو ویقولون یا ویلتنو وای مدی افسوس لنو مالی ازل کتاب سشوی دی من نامی لنو لا یوادر صغیرتن نینا پریخی وڑا گناو ولا کبیرتن لویا گناو الا آساها مگر اسمیر لی دا غیلنو وڑا گنایم لکلی نو وڑا گنایم لکلی نو او پریخی ندا وڑا گناونے علی کلی دی دانگی سورہ آل عمران کے 13 آیات کی ہوئی چی دو سکڑی ہوئی او تخکارشی او اوینی او اگوری درم اسپان سورہ آل عمران آیت 30 یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا وما عملت من سوء یوم هونزو ورند قیامت تجدو ومومی کل نفسنا یو نفسو ما آمن عملت چی کڑیوی من خیر انسانی کا محضرا خکارا کدو سنیک عمل کڑیوی امم پدخکاری کد بد عمل کڑیوی آغام پدخکاری دامن نامی باو پیشی دے با اگوری اور دا انسان دا تخپت لگی دے سکی دنیا کی نظر پتہ لگی چیزاں حکومہ او کذبت کوما دا تخپت لگی دکا اللہ وی سورہ قیامت کے یوکم دیسم اسپارہ سورہ قیامت سوال لسم دیالسم اور سوال لسم آیات کی ہوئی یونبو الانسانو یوم یجم بما قدم واخارو یونبو الانسانو خبر بکریشی جنس انسانو یوم یجن پدونت بندی قیامتو بما پاغ من بندی قدمو چی موقع کریو و آخرو رستوی پریخیو بیاوی بلن انسانو بلکہ انسان چی دی علا نفسی ہی پخپل زان باندے علا نفسی پخپل زان باندے بصیرتن لیدن کے بلل انسانو بلکہ انسان علا نفسی ہی پخپل زان باندے پخپل عمل باندے بصیرتن لیدن کے دے حضرت دار سپت دار دیوینی دا انسانا لولبا اللہ وی چتا سکڑی دی دائی بدلی بتا تدر کریشی سورہ مزمل یوکم دیر سمجھ پارا کی اخیری سلم آیات کی آخر کی ہوئی وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللَّهِ وَخَيْرًا وَأَعْظَمَ أَجْرًا وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ آہا چمکلے گئی تانسو لپارد زاننو خلو من خیرن سعجرا تجدوه عند اللہ وممید لرا ونید اللہ
تاسو چې څه عمل کړی تجدو عند الله ومدلنا پنید الله. نو سوره حشر کې بیا مؤمنانو ته الله وایي اتیشتمه پارا سوره حشر اتلسم آیات مؤمنانو ته یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت غد. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله اے خلقو اے مومنانو ته خطاب کوي یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو اے مومنانو اتقوا الله ویریږئ د الله نو ولتنظر پکاندې چې وګوري نفسون هر یو نفس ما هغه عمل تا قدمت لغدو چې د موکې لګلې دې د پاره د سبا لغدن د پاره د سبا د دنیا د جون مثالی یوې ورځې سرور کو ولتنظر پکاندې چې وګوري نفسون هر یو نفس ما قدمت لغدن آچې د موکې لګلې دې د پاره د سبا آچې د موکې لګلې دې سبا د پاره دلو پتو لګي چې د سبا د پاره څه عمل کړی دی. دا سورې قمر کې وایي وشتمه سپاره کې آیت نمبر 26 کې سیعلمون غدا من الکذاب الاشر سیعلمون غدا زړه چې پوي بشي د سبا ته من الکذاب الاشر چې څوک دې درو جنو او شرارتی ډیر شرارتی نبی اسلام ته به شرارتی وي دروژن به جادوګر به الله یې پته بوله نزلته سوره قصص کې هغه نقشه پیش کا ونزانا د قیامت ونزانا او معصومو من کل امتين دار یو امتنا شهیدن گوا فقلنا نبوئی منگا هاتو برهانکم روڑی دل انسان سو فعلمون پوئی بشیدئی ان الحق للہ یقینا حق خاص اللہ لردی یقینا اختیار خاص اللہ لردی عمل نامی بہو قتلشی حساب کتاب بوشی وزلان مورک پشید دینو دیدی مشرکانو ما کانو یفترون آچی دی درو جوڑونا واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.